چې نه د چا د بربادۍ په انتظار یم، نه د خپلې ناکامۍ په انتظار یم، او ښه وینم چې وریځ د اسمان پټ دی، خو لا بیا هم د سپوږمۍ په انتظار یم، چې نه جنگ وي، نه نفرت وي، نه حسد وي، زه د داسې زندګۍ په انتظار یم. چېرته لاړه به شي شور به را پیدا کړي، کلک د خپلې خاموشۍ په انتظار یم.